ډیر کسان داسې وي چې په مونځ کې هغې خپې اوچتوي، حالانکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بلوغ المرام من ادلة الاحکام کتاب کې دا حدیث موجود دی. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما ته الله حکم کړی چې سجده ولګوه په 7 اندامونو. هغه 7 اندامونو کې 2 لاسونه دي او 2 چې کوم دی ګوډې دي، 2 خپې دي او دغه شانتي پوز او تندې دواړه یو کې حساب شو. دا شو 7 اندامونه. او کم کسان چې په مانځه کې دا خپې اوچتې کي، علما فرمایي دومره اندازه باندې دا خپې اوچتې شي چې یو پیر سبحان الله ویلو باندې هم دا خپې کینې دي او د بره پاتې شي. دغه مونځ کې مونځ خو به وشي خو سره د کراهوالي نه، دې کې به مکروه شي دغه مونځ چې موږ تاسو مونځ هم کوو کراهت هم پکې راشي او دومره یخه یخنۍ کې سړی اودس وکړي یا سړی بیماري تکلیف وي مونځ وکړي پکې، بیا هم د مونځ داسې منافع عمل وکړي چې هغې سره انسان مونځ خرابېږي یا مکروه کېږي یا ثواب کمیږي. نو ولې موږ داسې نه کوو چې د نبي علیه السلام په شانتې مونځ وکړو؟ حدیث کې راځي رسول الله فرمایي بلوغ المرام دا حدیث هم نقل کړی صلو کما رأیتمونی اصلي، پیغمبر وایي داسې مونځ وکړئ لکه ما چې کړی. پیغمبر چې څه کړي موږ خو هغه نه کوو، خو چې څه نه دي کړي هغې ته موږ متوجه شوي. الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې روان کړي.